السلام علیکم سٹوڈنٹس نن زمنگا لیکچر چکم دے اغا چیپٹر نمبر 2 د نہم فزکس کائنمیٹکس او داغت ایکسرسائز ایم سی کیوز حل کول دی نو ایم سی کیوز نمبر 1 کیو از سپیڈ اف ا بس از 20 میٹر پر سیکنڈ ہاؤ فار کین اٹ ٹریول ان 10 سیکنڈز دا قسم نومریکل دے لہذا ایم سی کیوز حل کول نہ مخکی منگا نومریکل ترا شو سنگ چمون نومریکل حل کو داغت فارم گیون ڈیٹا لیکو ودل ہم ز گیون ڈیٹا او مطلب سولوشن کوم اگے نہ بعد ویز ٹک مار کوم جدی کم اپشن کریکٹ دے speed of a bus no zaburi kam speed jama sara 20 meter per second de sahi da no we mata malum de how far can it travel matlab sumra lare purat lesh mata ga s malum ul de jara s par de sumre aw pa la second ki time am jama sara malum de 10 seconds no mata patra che s is equal to v t direct formula ki supporting ko ma no v speed mung lara kade 20 de aw zar be time sumre de 10 de دې دوړنه مزه سره شي 220 چې پتاس کې زار ورکه 200 میټر یس مطلب 200 میټر لہذا زما سره پدې کې اپشن نمبر 2 پدې کې وایي چې ا ٹرک ایکسلریټس یونیفارملی فرام 15 ٹو 20 میټر پر سیکنډ یو ٹرک دې 15 میټر پر سیکنډ سره روان دي او تیزې دو 20 ته ورسې دو نو مطلب دا رې دامه قسم له نومریکل دې در په اړه بز انیشل ویلاسټي 15 وارم میټر پر سیکنډ او بیا د ویلاسټي 20 تر رسیدلې ده فائنل ویلاسټي زما سره شي 20 میټر پر سیکنډ دې دوران کې کوم ټیم تیر شو ډیلټي یا ډیلټا ټي دا زما سره دی 5 سیکنډ و تاسو ایکسلریشن د ټرک معلوم کړئ لہذا ایکسلریشن فارمولا ماته معلومه ده چې چینج ان ویلاسټي ډیوایډ بای ټایم انټرول چینج ان ویلاسټي مطلب فائنل ویلاسټي ماینس انیشل ویلاسټي ډیوایډ بای ټایم انټرول نو فائنل ویلاسټي زما سره اوله انیشل ویلاسټي زما سره 15 فائنل 20 نو فائنل ویلاسټي 20 منفی انیشل ویلاسټي 15 او ټایم پدې کې 5 تیر شو 5 باندې 20 نه 15 نه منفی کې 5 برابر شي په 5 تقسیم کړه ایکسلریشن زما سره له 1 میټر پر سیکنډ سکوير صحیح ده نو پدې کې دا جواب شو او دلته چې کوم 1 میټر پر سیکنډ سکوير ور کړی دی نو زما سره پدې کې 3 سی کریکټ ایم سی کیوز نمبر 3 کې وایي ا کار موونګ الانګ سټریټ لاین نو سټریټ لاین باندې کار چې کوم روان دی 20 میټر پر سیکنډ نو سپیډ زما سره بیا ځکه ګیون ډاټا کې روباسم ځکه دا به نومریکل دی قسم لا نو سپیډ زما سره شو 20 میټر پر سیکنډ او انڈر گو ایکسلریشن پتا ہوا کہ دیکھ ایکسلریشن شروع کو اف 4 میٹر پر سیکنڈ سکوئر نو اے جمع سر معلوم افٹر 2 سیکنڈ 2 سیکنڈ بعد نو ٹائم جمع سر رالے اٹ سپیڈ ویل بی گورا دلتے سپیڈ سے دل تمشتا دی مطلب اولنی سپیڈ لو انیشل نام اور کم اور دے دویم سپیڈ چ کم دے فائنل دا جمع سر معلوم ہو دی اولنی ایکویشن بعد کی کی فائنل ویلاسٹی از اکول ٹو انیشل پلس اے ٹی فائنل ویلاسٹی ز معلوم ہم انیشل ویلاسٹی بی سر روان دے جمع ایکسلریشن 4 دے اور ٹائم چ کم دے جمع سر افٹر 2 سیکنڈ نو ٹائم نو سرا 2 دے بیاز فائنل ویلاسٹی ما سرا شی 20 جمع 8 4 دو 8 یعنی کہ 28 میٹر پر سیکنڈ نو اے پیز نمبر 4 دا اگین زمو سرا چ کم دے یو قسم لا وڑی کوشن نمبریکل دے ا برڈ بیگنز ٹو ایکسلریٹ ایٹ ا کانسٹنٹ 0.3 میٹر پر سیکنڈ سکوئر کانسٹنٹ 0.3 میٹر پر سیکنڈ سکوئر ایکسلریشن فار 3 سیکنڈز بھی معلوم ہے جس کو اپ 3 سیکنڈز کہہ سکتے ہیں وہ بھی معلوم ہے اپ نے کیا کرنا ہے ایکسچینج ان ویلاسٹی معلوم کرنا تو ٹائم ہمارے پاس 3 سیکنڈز ہے معلوم کرنا ہے تو ہمیں پتہ ہے کہ ایکسلریشن جو ہے وہ چینج ان ویلاسٹی ڈیوائیڈ بائی ٹائم انٹرول کے برابر ہوتا ہے اب ہم نے کیا کرنا ہے ڈیل وی معلوم کرنا ہے ڈیل ہم ڈیلٹا ٹی کے برابر کے اور ڈیل ہم ڈیلٹا ٹی کے برابر کے مجھے ڈیلٹا ٹی کی ذرا بار کم ڈیلٹا وی بزان نہ پاتی شی او دا بزما سره شی اے ڈاٹ ڈیلٹا ٹی اس اے مون ترا کڑے دے ایکسلریشن جو ہمیں پرووائڈ کیا گیا ہے وہ ہے 0.3 میٹر پر سیکنڈ او ٹائم سمر دے مسرا 3 سیکنڈ دونوں کو ملٹی پلائی کرنے سے ہمیں ملے گا 0.9 میٹر پر سیکنڈ اتنا ویلاسٹی میں چینج آئے گا تو ہم 40 اے کو ایم سی کیوز نمبر 5 کی ہوئی چے ا کار از موونگ بیک ورڈ ایٹ 5 میٹر پر سیکنڈ نو مطلب زما سره انیشل ویلاسٹی دا اولنی ویلاسٹی دا ځکه چې تب کې به یو 5 میټر پر سیکنډ دی یو 10 میټر پر سیکنډ دی لہذا اولنی تب انیشل ویلاسٹی یو ما او دا روان دی 5 میټر پر سیکنډ سره دیو چې بیک ورډ روان دی شاته نو زما سره ماینس انیشل ویلاسٹی سره به زما ماینس ساين استعمال کوم افټر 10 سیکنډ نو زما سره چې کم ټایم انټرول شي ډیلټا ټی شو دا زما سره 10 سیکنډ شو صحیح ده د 10 سیکنډ بعد نو وکړل نو د ویلاسٹی دا 5 نه دس شوی وا او دس او پلس ولو کوم زکه چې بیک ورډ روانو نو ما ته کتل د ویلاسټي 5 میټر پر سیکنډ او ریورس روانو
سټیم بعد د 5 نه 4 ته 3 ته 2 ته ودرېدلې مو او بیا مخکې روانو او مخکې به د ویلاسټي 10 میټر پر سیکنډ تم لحاظا خو زیات چینج چې کوم درته اکسلریشن خو ګریټر چینج پدې کې راغلی صحیح ده نو اکسلریشن معلوم کړو او زموږ چې کوم فارموله ده بالکل سیم د اکسلریشن لپاره اے برابر دی ډیل وی اوور ډیل ٹی ٹھیک ده چینج ان ویلاسٹی کا مطلب فائنل ویلاسٹی مائنس انیشل ویلاسٹی ڈیوائڈ بائی ٹائم سمر تیر شوی جی ایکسلریشن سے معلوم فائنل ویلاسٹی زما سره دا 10 فائنل ویلاسٹی مائنس نو مائنس دا فارمولے والا ولگی دو او انیشل ویلاسٹی زما سره دا منفی 5 منفی 5 او ٹائم سمر تیر شوی لسی گنڈا تیر شوی زما سره بشی 10 خپل ځای ولیکم او منفی دا چې په منفی کې ضرب ورکړي دا یو منفی د فارمولې والا ولګېدو ځکه چې فاینل ویلاسټي ماینس انیشل ویلاسټي او د 5 سره چې دا کم یو ماینس ما ولګاو کنه دا اصل کې ګیون ډیټا کې ما د انیشل ویلاسټي سره منفی رامه دی وجن لګولم چې گاډه چې کم دی دا ریورس روانو نو ما سره یو ماینس هغه یو د فارمولې والا دینه پلس سره شو لحاظ 10 جمع 5 نو 15 شي او چې په داسې تقسیم کې دینه به ما سره شي 1.5 میټر پر سیکنډ سکوير صحیح ده نو 1.5 میټر پر سیکنډ 6 نمبر کې وای ام سی کیوز نمبر 6 کې چې دا سلوپ اف ډیسټنس ټایم ګراف ریپرزینټس ډیسټنس ټایم ګراف چې کله سلوپ والا مونږ دا مالس شرا گئی نو مونږ چې کله ګرافیکل انالیسس د موشن ویل یو کنه نو باقي مونږ ویل سپوز ما یو ګرافي په ایکس ایکسس باندې ټایم ز ریپرزینټ کما او د دې مطابق په وای ایکسس باندې ز ډیسټنس والا ما صحیح دا ډیسټنس والا د دې چې کوم سلوپ سازي کې کوغه لینیئر سلوپ وي کو هر قسمه یونیفارم سلوپ سازیږي گراف هر قسمه دی لاغه چې کوم سلوپ جوړیږي نو مونږه سلوپ معلومو نو مونږه چې په میتھمټکس کې زموږ سره سلوپ د څه برابر دی وای بټا ایکس برابر دی په دلته زو ګورم نو په وای باندې ډیسټنس دی صحیح ده او په ایکس باندې ټایم دی او مونږ ته د ډیفینیشن نه پته لري چې ټایم ریټ اف چینج اف ډیسټنس از کالډ سپیډ دې مطلب دا چې ټایم سره سره ډیسټنس کور کېدل سپیډ دی نو مطلب دا شو چې کله زه د ډیسټنس ټایم گراف سلوپ معلومو نو هغه مال سپیډ را کوي نو لحاظ په چې کیوز نمبر 7 کې وای چې ایریا انډر سپیډ ټایم گراف ریپرزینټس کوچا د سپیډ ټایم گراف والا مو دا غي انډر د گراف انډر چې کوم ایریا راشي نو هغه ماته سره کوي نو موږ د مخ کې ویلو چې کله موږ ګرافیکل انالیسس کوو نو موږ دوه قسمه گرافونه ویلو چې یو زموږ سره ډیسټنس ټایم گراف دی او یو زموږ سره سپیډ یا ویلاسټي ټایم گراف دی صحیح ده سپیډ ټایم گراف دی بیا موږ ویلو چې دا ډیسټنس ټایم گراف چې کوم دی دا سلوپ مالا سپیډ را کوي څنګه چې موږ دینه مخکې په شپږم ایم سی کیوز کې ویلو په ووم ایم سی کیو ووم نمبر دا اوس چې کوم ایم سی کیوز دی په دې کې وای په فرض کړه تاسو سره سپیډ ټایم گراف شي او دا چې کله زموږ معلوموم دا سلوپ به مالا د د سلوپ به مالا اکسلریشن را کوي صحیح ده خو د دې چې کوم ایریا راشي کنه انډر د گراف دا ایریا چې کوم رااله دا به مالا ډیسټنس ټریول را کوي نو دې مطلب دا دی چې ډیسټنس ټایم گراف مالا یو معلومات را کوي یعنی کې دا غو سلوپ مالا سپیډ را کوي او دا شانتا سپیډ ټایم گراف چې کوم دی د نه ماته دوه معلومات ملاويږي د د سلوپ نه ماته اکسلریشن ملاويږي او ایریا انډر د گراف نه د سپیډ ټایم گراف چې کوم ایریا انډر راځي دا غو نه ماته چې کوم دی ډیسټنس ټریول ملاويږي ام سی کیوز نمبر 8 کې وای چې سټوډنټ رائډینګ ان هیز بای بایسیکل وا ان ا سټریټ فلیټ روډ یو سټوډنټ دی په بایسیکل باندې روان دی او سیدا روډ دی فلیټ هوار دی مطلب کته برم نه دی او بالکل سیدا دی مطلب د ډایریکشن زور په خبر باندې ورکی کورز 1 بلاک ایوري 7 سیکنډ دا روډ چې کوم دی په بلاکونو باندې مشتمل دی سیدا دا سټوډنټ چې دې نه شروع شو بلاک ختمي کینو دا 2 سیکنډ وخت یې کړی په سیکل باندې روان دی بیا چې بل بلاک شروع شي بیا 2 سیکنډ بعد دا بلاک ختم شي او دسی ار یو بلاک دا په 7 سیکنڈز کی کور کی اف ایچ بلاک از 100 میٹر لانگ کو فرض کہ ہر یو بلاک 100 میٹر دے مطلب دار چ بلاک شروع شی او سپوز دا ٹائم سٹارٹ شون چکل 100 میٹر بلاک ختمی کی 100 میٹر فاصلہ نو دے 2 سیکنڈ تیر شی بیا داغن بعد بیا چ دیم بلاک ختم شی نو مطلب 200 میٹر فاصلہ او 14 سیکنڈ او دا سر روان دے نو دے مطلب دار چ دا ٹائم سر سر یو شنت فاصلہ کور کی صحیح دا نو کانسٹنٹ لفظ پک استعمال کی دا چ کم ٹریولنگ دے دا مونږ ویل شو چې دا کانسټنٹ سپیډ دی یس سپیډ هم کانسټنٹ دی ځکه چې دی وخت کې دا روان دی په 100 میټر پر 7 سیکنډ باندې یعنی کې هر بلاک دا په 2 سیکنډ کې وي مطلب هر 100 میټر دا په 7 سیکنډ کې وي بیا 100 میټر پر 7 کې لحاظا سپیډ یونیفارم دی او بیا ورسې بی کانسټنٹ ویلاسټي دا لحاظا ویلاسټي په کې ذکر راځي
دا مو سویل شو ویلاسٹی پر سپیڈ کی فرق صرف ڈائریکشن دے دل تے ڈائریکشن پر بار کوسچن کی سپیسیفائی کرے چ روٹ چ کم دے کنا دا زمون سر سٹریٹم دے او فلیٹم دے مطلب سیدم دے او سیدنا بعد پا کی چ کم دے دسی دسی کو گوال نشتا بالکل سیدے او بیا پ کی کن دے جورم شج خکتا او بار چ کم دے اغا فرق ہم پ کی نشتا لہذا ڈائریکشن نو چینج کی ایم سی دے بیم سی دے سی کی وجہ 10 میٹر پر سیکنڈ دے سر تو کے جوڑی کی لہذا ڈی سی دے اے او بی دے کے دوڑ راجی دے وقت دا سائیکل والا سٹون چ کم دا کانسٹنٹ سپیڈ او کانسٹنٹ ویلاسٹی دوڑ سر روان دے اپ دے لاسٹ نہم نمبر کی وجہ یو ڈراپ ا راک فرام ا برج تو پے پل بانے ولاڑے برن تا اڑ کے کرن رے وشتو تو ڈرائیور سمندر طرف تے بلو لاندے When rock has fallen 4 meter, کرے چھ کانے سرات لو رات لو دا غزینہ چھ کم دن تارا پریخو دو سلور میٹر لاندے رالے سو چلو شو یو ڈراپ انادر سیکنڈ راک او تا دا غزے پسی دویم کانے را پریخو نو ایز دا راک کنٹینیو فری فال سنگ دا کانے دوانا صرف فری فال دی ہوا مزاحمتی سم پکنے شا صرف بزم کرا کاگی دیر سپریشن ویل بی دی دوانا با ہمیشہ دیو بلنا ہمیشہ با دیو بلنا دا 4 میٹر جدائی مطلب یو کانے سر روانو 4 میٹر تا سنگ را اور سر والنر بل را پریخو وہ دا 4 میٹر والا دا دوانا روان دی نو دا بل با برن اللان دی او دی چی کم تا چی کئی زرمنز با دا گیب دقا 4 میٹر بی دی وہ چی دیر سپریشن ویل بی انکریس کی گی بامنا ڈیکریس کی گی بامنا سٹے سیم مطلب دا دوانا کانی با ہمیشہ صرف اور صرف چی کم دی دا 4 میٹر گیپ چکم پکې د مخکې موجود دا جدایي وبدې کې هر وخت موجود دي سوپر دزمه کې ته نه رسیدلی نو بیا ډیپند کوي کومه سایز غټ یا وړو کې هوا مزاحمت دی مخکې رسته کولې شي خو موږ چې نه هوا مزاحمت نشته دا موشن زموږ سره پیور فری فال موشن دی